طالب ځواکونو په دنګام کې پاکستانی پوځیان د پوستي له جوړولو را وګرځول. له کونړ څخه د رارسېدلو خبرونو پر اساس د دغه ولایت په دنګام ولسوالۍ کې پر ډیورنډ کرښه د افغان او پاکستانی ځواکونو ترمنځ نښته سوې ده. د لومړنیو معلوماتو له مخې نښته هغه مهال ونښته چې پاکستانی ځواکونو غوښتل د ډیورنډ کرښې دې غاړې ته د کونړ ولایت د دنګام ولسوالۍ په ډنډي سیمه کې یوه پوسته جوړه کړي او طالب ځواکونو یې په وړاندې غبرګون وښود. ډنډي سیمه د دنګام ولسوالۍ ګوریګا ته نږدې ده. دغه نښتې چې سهار پیل سوه څو ساعته یې دوام وکړ او دواړو خواوو له سپکو او درنو وسلو پکښې کار واخیست، خو وروستي راپورونه وایي چې جګړه درېدلې او پاکستاني پوځیانو هم د افغانستان په خاوره کې د پوستې جوړولو کار درولی دی. تر اوسه پورې د نښتې په نتیجه کې دواړو خواوو ته د مرګ ژوبلې راپورونه نه دي ورکړل سوي. دا نښته په داسې حال کې سوې چې د پاکستان د پوځ نوی لوی درستیز جنرال عاصم منیر د دندې له ترلاسه کولو وروسته په لومړي وار ډیورنډ کرښې ته څیرمه تیرا سیمې ته تللی دی. تر دې وړاندې هم د کونړ ولایت په مربوطاتو کې د افغان او پاکستاني پوځیانو ترمنځ څو ځلې نښتې سوي دي او په وروستیو ورځو کې د کونړ یوې ژورې درې ته د پاکستاني پوځیانو د یوه لویدلي ټانګ عکسونه په ټولنیزو رسنیو کې ډیر لاس په لاس سول. قدرمنو لیدونکو، نړۍ مننه چې ویډیو مو تر اخري شېبو وکتل. د لا زیاتو او نورو لحظه پر لحظه خبري مطالبو لپاره زموږ هم دغه سلام افغانستان یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا او بلې ویډیو، ښه وخت، ښې چارې، د الله پامان.